ستا کشران چې کوم دین هغه په غمونو اخته کړی ټول ماشومان سنی تمیز تر رسیدل چې یو ماشوم په یو کیل باندې پویږي نو سنی تمیز تر رسیدل دی کنه دی مجرم دی دی په جهنم ته ځي دی پویږي دی په موبایل پویږي په موبایل کې په کیل لړول باندې پویږي دی دنه به تپوس کیږي دی په ماشومانو کې نه دی تاول موبایل ورکړی د شرک لار دی ته خودلې ده اور پکم کیل باندې سے پابندی ما بندی دے وطن بل گولیا بے نہیں لگولی خواہ شے دے کیل لے دا والے کئی مشران ایم گئی تا سپتر جی پائے کی معصوم تے ایک نمبر سنگ جی حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی چ اللہ تعالی ہر معصوم چ پیدا کرے دے نو کل مولود یولد علی فطرہ کل مولود یولد علی اسلام مسلم حدیث تے پا ابوا یحویدانی زوس پدی چمور پلار مم مخ کی ترجمہ دا کول چمور پلار یہودی دے یہودی تے جوڑ کی عیسائی دے عیسائی تے جوڑ کی مجوسی دے مجوسی تے جوڑ کی مشرک تے مشرک تے جوڑ کی بریلے دے بریلے تے جوڑ کی یا بل قادیانے دے قادیانے تے جوڑ کی پرویزے پرویزے تے جوڑ کی ہو لیکن دا پسوچ کی دا زمانہ ہو چہرے یو زانتے ہو اہل سنت والجماعت ہو خٹیٹ مضبوط حنفی زانتے ہو یا وابی زانتے ہو یا خصی کلک مسلمان زانتے ہو یا اگام خپل پجے چکم دے مشرک کو موبائل اور کڑے دے موبائل باندې دا یو کیل لے باقی شرک دے شرک دادے چې باقی شیطان دے باقی بت تے تبزی اگے تب سجدہ کے دا غینہ بغواڑی اب تعالی چ کنے اصلی حضر کے او طالب کارتوس تر کے او بیا بج کنے مخکزے نو ابوا او یہودانی مور پلاٹ یہودی جوڑ کو چا دقی مسلمان سنی مسلمان چ جانتا ہوئی دے پا دائرہ کی دے ہم نا دے سنی مسلمان خپل بچے چ کنے عیسائی کو یہودی کو مجوسی کو پدغه لار باندې روان دي اوس نو د تا شرک خو دلو تا ورته کوپر خو دلو تا له موبایل په لاس کې ورکو ام دغه کېل کې تا ورته ګوري خو ورته ګوري چې په دې کې خو هغه بت پرستی ده وقت ضایع کول خو په خپل ځای باندې دي وقت بربادول خو په خپل ځای باندې دي پیسې بربادول خو په خپل ځای دي اخو دي دي اخو غرق دي لیکن سره دې نه تر دې وخت نه ولا نظریه خراب کړه تا دې يهودي جوړ کو تا تی مشرک جوڑ کو تا تی صحیح جوڑ کو دی خبر تو کلا پانک بچے تش بچی راوڑل دا کو س کمال نہ دے دی جو کو سپیچ کما دے نہ سپی برا بچی راوڑی پیشوگان ام راوڑی زناور ام راوڑی دا کمال لے خواہش پورا کولو بچی راوڑل او کنا دی بچی او غم دے غم پیغمبرانو چی بچی غوختل دی بچی نہ غوختل لگ زما واستہ بشنتی لوکی آوی چې بچی غوښتل نو هغه به مخ کول چې الله مال نیک صالح بچی راکې ربي هب لي من لدنک ذریه طیبه یا الله پاکیزه بچی غواړم نو دا پاکیزه بچی مطالبه به زکه کوله چې دا بچی پیدا شي چې زه تربیت کوم چې صحیح رواني یوازې بچی نه دی به تربیت کې د دې بهر جانب ته ګوري نن سبا حالات دغه دي ټول د سی ګړبړ رواني کم طرف ته ته وګوره کم حالات وګوره صدر پسې راوتی دي نشي خرڅې ته دغه نشي کوله ول استاد علاقي چې کما اثر رسوخ ولا خلق ته غور سره میلاو دي هغه د اوس چې جیل ته ځي دې زی او دې آزادې او ال تیم پیسي ورکې او دل تیم پیسي ورکې اوسې کاروبار جوړ شوی دی او چې تانی تور دی خپل ځکه تور دی نو کاروبار دار جی چر سر سره دی نو بس پرچه پیو کی پرچه جو کی نزل تی جی دنه حساب کتاب ختم شي تانی والو کی پیسي واخلی او بل په کی پیسي واخلی او کلی مشر په کی پیسي واخلی او بل ناظم او بلدیات او الله دی مشرب تباہ او برباد کی بل جاتی ناظمان رئیسلې دا مرداران ځان ټوټه کداران شو ټوکل شو ټول ټول غل شو ټول ټیکداران شو کاروبار هغه ځان جوړ کوس وای مونږ ډېر کارونه کوس کار کې تا ته ګورو کار ته ګورو نو یو ځدا خبر نه دی چا پیر ماحول کې به سوچ کې چې دا چرته لاړو چا سره کینی نا وخت ولې رالی ته پوس پتی کې دا ته پوس مو پوس نشته بیا تا ولې دین موبایل ورکې پای کې دغه شی کې بت پرستی دا شرک ته کفر دی د دې وخت نه تاج کوم دی په دې لار باندې سکو روان کو نو د دې وخت ته مجرمې نبی علیہ السلام فرمایل هم د قدی جمهور پلار به يهودي جوړي الله تعالی روغ مسلمان پیدا کړو
لیکن تو لگے دل او تا دی جگم دین سکو تا او دسی ماحول پر ہم کو دسی مال دی ولور کو دسی اسباب دی ولور کو دسی ذرائع دی ولور کو چدا گے پوج بانی دا بچے دا مسلمانی دلاری نہ دا قران دلاری نہ دا یہودیاں لاری تلاڑ دا عیسائیان لاری تلاڑ دا مشرکان دا مجوس لاری تلاڑ